بیرته هم ستړي مشي. د افغانستان لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد په خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې نوی کال د افغانانو ته مبارک وي، خو خدای دې وکړي چې دواړه افغان سیاسي مشران یوې هوکړې ته سره ورسیږي او یو ټول شموله یا ټول ګډونه حکومت جوړ کړي. له دې ورهاخوا ینس ټولټنبرګ هم ویلي دي چې په افغانستان کې باید یو ټول ګډونه او ټول شموله حکومت جوړ کړلی شي. دواړه سیاسي لوري هم د یوې سیاسي معاملې او یا د سیاسي جوړجاړي غوښتونکي دي. یعنی ډاکټر محمد اشرف غنی هم وایي چې باید ژر تر ژره روان کړکیچ پای ته ورسیږي او یو حل لار ورته وایستل شي. له دې ورهاخوا ډاکټر عبدالله عبدالله هم غوښتونکی دی چې که چېرته یوه سمه سیاسي معامله وشي نو دوی هم حاضر دي ورته. خو افغان پوهان وایي چې دغه ډول معاملې د افغانستان د اساسي قانون او ورسره د ټاکنو قوانین نقض کوي. عام وګړي هم اندېښمن دي چې له ټاکنو وروسته بیا معامله کیدل دا د ولس په سرنوشت لوبه ده. نن راسره په خپرونه کې د چارو شنون کې مېلمه دی او له ده سره به غږیږو چې دغه ډول معامله آیا شونې ده. د زلمی خلیلزاد خبرې په څه معنا ورسره د ین سټولټنبرګ له نظر څخه څه تعبیر اخیستلی شو او د دواړو مشرانو دغه سیاسي جوړجاړي ته تمایل په څه معنا کیدلی شي او د عام ولس اندېښنې هم تر کومه حده رسیدلې دي. مظلوم یار صاحب راسره خپرونه کې ده، ستړی مشه په خیر راغلی. بالکل خدای دې وبخښي. راځو شروع هم له جنجالونو سره کوو، ځکه نو تېره ورځ هم جنجال شوی دی او له دې وراخوا هم دغه لړۍ دوام لري او سیاسي جنجالونه هم تر وروستي حده رسېدلي دي. خلیلزاد پرون په خپله ټویټر پاڼه لیکلي وو چې افغانانو ته نوی کال مبارک، خو خدای دې وکړي چې دواړه مشران په خپلو کې سره سلا شي او یو ټول ګډونه حکومت جوړ کړلی شي. دغه خبرې په څه معنا کیدلی شي ستاسو له نظره، او ورسره ولې امریکا یو ځل بیا یو سیاسي معاملې لپاره مټې بډ وهلې دي او غواړي چې بیا یو معاملوي حکومت رامنځته کړي؟ ټول ګډونه حکومت لومړی باید دا ووایو چې د خلیلزاد تېر 15 کاله کښې هم دغه شانې هلې ځلې کړې وې چې موږ د ملي وحدت په نامه باندې چې بیا د ملي یووالي حکومت په نامه باندې یو معامله ګر حکومت پایلې موږ تاسې په 13-15 کلو د والیانو ټاکل، د وزیرانو ټاکل، خارجي روابط، داخلي مسلې ټول په کښې چې دی هغه ګډون درلوده. یا د حکومت تقسیمول په فیصدۍ باندې دا هیڅ ښې پایلې نه لري. موږ بیا هم د ټول ګډون حکومت ملاتړ کوو، ځکه چې موږ ټول ګډون حکومت باید په دې معنی تعبیر کړو چې د افغانستان هر قشر په کښې چې دی هغه ته وخت ورکړل شي، ښځو ته، ځوانانو ته او هغه سیاسونو ته چې په افغانستان کښې اوسېږي، د افغانستان په خیر وي، ټولو ته په کښې ونډه ورکړل شي. ولې په دې معنا د ټول ګډون حکومت تعبیرول چې یاره ګوندې هر چا ته دې په فیصدۍ باندې حکومت ورسېږي، هر چا ته په فیصدۍ باندې چوکۍ او وزارتونه تقسیم شي، د دغه شانتې حکومت پایلې موږ تاسو په تېر 15 کاله کښې ولیدو چې هېڅ ښې نه وي. داسې یو ځل بیا داسې حکومت جوړېږي نو دا د افغانانو سړیو باندې په دغه سخت حالت کښې په دغه وحي معنت کښې چې افغانانو خپل کورونه پرېښود او د رایو صندوقونو ته ولاړل، رایې ورکړل، د هغې په سر باندې معامله ده. نو موږ د افغان ولسمشر نه چې اوس برنده اعلان شوی په انتخاباتو کښې په جدي غوښتنه مو ترې همدا ده چې یو ځل بیا د افغانانو او د هغه خلکو په رایو باندې چې ده ته رایې ورکړې دی تر دې ځایه ورسو چې د انتخاباتو ګټونکي اعلان شو بیا ځلې معامله وکړو. مظلوم یار صاحب، راځو دې ته. تاسو په خپلو خبرو کښې یادونه وکوله غوښتونکي سولې د دې چې په رایو معامله ونیسي، ټول ګډون او ټول شمول او موازي حکومتونه، دا واقعا د افغانانو ستاسو له نظره هغه کسان چې په سختو شرایطو کښې ورغلي رایه کارولې ده، دا د دوی د سرنوشت سره لوبې نه دي؟ البته چې لوبې دي. موازي حکومتونه خو هغه خلک جوړوي، ځینې خلک دي ګوره د قدرت وږي، ډېری خلک د ولس رایو ته چې دی هغه احترام نه لري،
ډېر خلک دسې دي چې هغه قدرت غواړي او هغوی چې دی په قدرت کې ژوند دي، که هغوی د قدرت نه دوه ساعته هم لرې پاتې شي مرګ یې نږدې دی، ځکه هغوی داسې معاملې کړي دغه ولس په مقابل کې چې نه جبرانېدونکي دي. هغه غواړي چې همیشه چې دی هغه په قدرت کې اوسېږي، خپل ژوند ساتي. ځینې خلک دي چې هغه په قدرت کې خپلې سرمایې ساتي، نو په دې خاطر باندې همیشه د قدرت تږې او وږې په هېڅ صورت باندې نه غواړي چې دغه کومه موقف چې دی د په قدرت کې کومه چوکۍ چې دی هغه د لاسه ورکړي، هېڅکله یې نه غواړي. نو دغه خلک چې دي چې همیشه چې دی جنجالونه کوي. البته دا د ولس دپاره دغه دومره مبارزې ته چې دی دوام ورکوي، دغه دومره چې دی راوځي، دغه دومره چې دی د هغه موقف نه غږېږي، دا د ولس دپاره نه غږېږي. دا یوازې غواړي چې هغه خپل شخصي هدف مخته یوسي، هغه خپله سرمایه وساتي یا خپل ځان په قدرت کې وساتي تر څو ژوند ته یو څه نور هم دوام وکړي. او د موازي حکومت یا هغه د ټول شموله حکومت، د موازي حکومت جوړېدل خو هیڅ وخت کې د افغانستان په خیر تمامېدلی نه شي او نه به تمام شي او نه شوی وو، ځکه موږ تېرې تجربې هم لرو. اوس د ټول ګډون حکومت جوړېدل دي. ټول ګډون حکومت ما ستاسو ته مخکې یادونه وکړه چې ټول ګډونه دي هر چا ته دې پکې برخه ورکړل شي. عام هغه څوک چې اپوزیسیون دی، اپوزیسیون په ټوله نړۍ کې، بلکل هر هغه څوک چې د انتخاباتو ګډون کوي ورسره خوا کې اپوزیسیون جوړېږي. ولې په افغانستان کې د اپوزیسیون نه یو بل تعبیر کېږي، هغه د دښمنۍ تعبیر دی. همیشه دا وایي چې اپوزیسیون دي. مزمیار صاحب فکر نه کوي چې دلته به بیا دغه ټول ګډونه حکومت کمی؟ موږ او تاسو د دې غوښتونکي یو چې د افغانستان د هر قوم نه د هر هغه څوک چې نمایندګي کوي هغوی ته پکې ګډون ورکړ شي، دا به بیا د سیاسیونو قرباني نه شي؟ البته ولې شي دي، داسې د قرباني کېږي نه چې هغه ته د یو خاص فیصدي ورکړل شي. د یو کارمل په صفت دې را شي، د یو وزیر په صفت دې را شي، د یو والي په صفت دې را شي، کار ته دې دوام ورکړي. ولې داسې ده ته معلومه مشخصه فیصدي، هغه ته هماغومره صلاحیت ورکول، هغه په هغه موقف کې قرار لرل چې هغه بیا یو ځلې د ولسمشر په خبره چې لکه نازیانه دا ځلې بیخي نه کېږي، ځکه چې دا ځل په شفاف رایو تر منځ، ځکه بایومتریکي سیستم موجود و. هغه اشخاص چې کمیسیون انتخاب کړي وو، هغه چې دی هغه ټولو کاندیدانو چې هغه اتلس کاندیدانو هماغوی انتخاب کړي، وخت کې چې دته کمیسیون پرېکړې ته احترام نه لري، کمیسیون ته احترام نه لري. چې کمیسیون ته احترام نه لري، د کمیسیون استقلالیت په څه معنی؟ دغه اشخاص چې کمیشنرانو چې تاسو برنده او هغه څوک چې ګټونکی نه و، هغه چې دی اعلان کړ، نو ته باید هغه ته احترام ولري. اوس که چېرته دی غواړي، هغه خلک غواړي چې یاره مطلب دا دی چې یو ټول ګډونه حکومت جوړ کړي، بې شکه ولسمشر اعلان شو، را دې شي د وزیر په صفت دې دنده اجرا کړي. که چېرته غواړي د ولس درد ورسره، دا که خپلې شخصي خبرې مخته وړي او د خپل قدرت چې دی هغه وږي، نو دا چې دی دا د دې نه پس باید هیڅوک دته چې دی لیواله نه شي چې دغه شانې حکومت دی را چې هغه فیصد. په نورو هیوادونو کې یوه مسله ډېره عامه وي چې هلته هم د پوزیشن یا ورسره د حکومت تر څنګ بیا اپوزیسیون موجود دی، خو کله چې هغه د اپوزیسیون مشران نیوکه کوي، د نیوکو ژبه هم دغه ډول نه وي لکه زموږ په هیواد کې چې کاریږي. هغلته یوازې همغه د ملي ګټو په اساس باندې په یو چا نقد کیږي، د ملي ګټو په اساس باندې یو سړی محکمه کیږي، هر څه چې کیږي اولیت ملي ګټې وي. زموږ هیواد کې هم ستاسو له نظره اپوزیسیون دغه ډول کردار ادا کړی، یوازې د ښوالي لپاره کار کړی، که نه تر اوسه کار یوازې د جیب لپاره شوی دی؟ یعنی ستاسو له نظره چې غټ ملامت حکومت دی که اپوزیسیون دی په اوسني شرایطو کې چې موږ د اتلس کاله کې ګورو چې دیموکراسي په افغانستان کې پلی شوې ده، اپوزیسیون په دې معنی چې مستقیمه دښمني دی اعلان کړي. په نوره نړۍ کې که موږ ګورو اپوزیسیون شته، ولې اپوزیسیون سالم انتقاد کوي. موږ هم وایو چې انتقاد دې وشي، البته سالم د چا توهین دې نه کېږي، سالم انتقاد دې وشي. او اپوزیسیون په نوره نړۍ کې د همدغه انتقادونو په وجه باندې داسې کارونه کوي چې په راتلونکي کې دغه دوره پای ته ورسیږي چې دغه حکومتي دوره، اپوزیسیون دغه شان داسې کارونه مخ ته وړي چې په راتلونکي دوره کې بیا ځان کاندید کړي، او د همدغه خو کارونو په وجه باندې چې دغه سالم انتقادونه کړي په حکومت، هغه نیوکې کړي چې په حکومت کې موجود دي، د حکومت هغه کارونه نقد کړي چې حکومت په غلطه روان دی، هغه ته چې دی هدایت غوښتنه کړي، خلکو ته له دې نه آګاه کړي. اپوزیسیون باید خلک آګاه کړي چې حکومت په کومه لار روان دی. نو د همدغې آګاه کېدو د وجه نه چې دی په راتلونکي کې هماغه اپوزیسیون بیا چې دی د حکومتي چوکۍ ته رسېږي. راځو دې ته مظلومیار صاحب، چې ډاکټر صاحب عبدالله چې تر ډېره غوښتونکی د موازي حکومت دی، دا د
د نورو نظر یا د نورو د نظرونو په خاطر وای چې دی ډیر نرم سړی دی، ولی شاوخوا چې کوم کسان دي دا نه پرېږدي چې مثلا راسي دوی ومنلی سي یا ومني د انتخابات دا خبرې تر کومه حده تاسو منئ؟ اصلا خبره باید دا وشي چې د دې ترڅنګ اشخاص یا د خپله مونږ او تاسې به اولویت چې دی هغه پوهې ته ورکو، اولویت به چې دی هغه کارونو ته ورکو چې هغه ملي ګټې پکې خوندي وي. اوس دا هغه خبره چې مطلب دی څنګه چې دی ګټونکی شو، دا ګوره داسې نه ده. ګټونکی او بایلونکی هر څه لري. دوه نفره په یو مقابله کې د بوکسینګ یا بله مقابله کې ورزي، حتماً یوې ګټې یوې بایلې. هېڅکله داسې نه دي راغلي چې مطلب دوه نفره د مقابله وکړي او دواړه د ګټونکي شي، هېڅکله نه کېږي. البته یو ګټونکی کېږي. اوس چې کله یو ګټونکی شو، دغه شانې مونږ په داسې حساسه مرحله کې چې د سولې خبرې مخته روانې دي، وخت کې چې د سولې خبرې مخته ځي، باید داسې یو مرکزي حکومت مونږ ولرو چې دغه د سولې خبرې په ډېره حسنه طریقه باندې مخته یوسي، که مونږ خپل سیاسي جنجالونه ولرو صحیح ده، او د هغې تر څنګ د سولې خبرې نو دواړه په ټپه درېدلی حالت لکه اوسنی حالت چې دی، هم داخلي وضعیت د سیاسي بحران سره مخامخ دی او هم اقتصادي وضعیت هم چې دی هغه د بحران سره مخامخ دی. نو په دغه صورت کې هر هغه څوک چې ګټونکی دی، دغه بایلونکی دی، ورته احترام ولري او دغه خپلو ډېرو غوښتنو نه چې دی چې هغه البته که د ولس په خیر وي نو سمه ده، خو په ظاهره کې تاسې ګورئ چې هېڅ موجود نه لري. نو په دغه صورت کې چې دی د کینی او د ته د احترام ولري او د دې تر څنګ دی ها ټول ګډون حکومت دی په دې معنی چې رې دي شي دی، او که دغه اشخاص دومره غواړي چې د ولس خدمت وکړي راش دي شي دی وزیر په صفت دی دنده اجرا کړي، که نه نو بیا ولې دومره د ولس هم په زحمت کوي، دومره چې دی وطن هم در په دره دی، څه خو دا څلوېښت کاله جنګ وخوړو څه داخلي جنجالونو، نو را دي شي او یا د کینی یا د وزیر په صفت یا د یو والی په صفت باندې چې دی هغه دنده اجرا کړي او د ولس د خیر ذریعه دی. سو بیلابیل اوازې د جوړېدنې موږ واورېدلې، شاهدانې و، بیلابیل راپورونه هم خپاره شو، هماغه ځای نه ځینو شاهدانو له رسنیو سره پټو خبرو کې وویل چې لومړي ځل داسې یو خبره راغله چې څلوېښت فیصده باندې معامله شونې وه، خو هغلته یوازې دا وه چې اجرایه رئیس به هم په خپله امضا باندې خلک معرفي کوي او ولسمشر هم یعنی دواړه نوی اجرایه رئیس او نوی ولسمشر دی په خپلو امضاګانو باندې خلک معرفي کوي، وایي بیا دغه معامله ونه شوه ونه منل شوه. له دې وروسته وایي چې د شپېته فیصده ونډې غوښتنه وشوه خو ورنه کړل شوه. بېلابېلې اوازې موږ سره واورېدې. اوس یو ځل بیا ارګ هم د دې غوښتونکی دی چې باید یو هوکړه وشي، یوه جوړه وشي، او اجرایه ریاست چې مخکې و پخوانی اجرایه ریاست اوس ټول شموله حکومت دی، دوی هم د یوې معاملې غوښتونکي دي. ستاسې له نظره چې دا ځل معامله په کومو ټکو ده، ورسره څومره شونې ده چې دغه معامله دې وشي؟ امکان خو ډېر د دې شته دی چې دغه معامله دې ترسره شي، ځکه چې موږ مجبور یو چې په اوسني وضعیت کې که موږ هر څنګه ووایو که نه، لکه ما تاسو ته مخکې یادونه وکړه، که معامله کېږي هم په هغه طریقه دې نه کېږي لکه د اجرایه ریاست په څېر چې تېر ځله 50% معامله وشوه. دا معامله دې دا ځل په دې معنا نه یو امکان دې ولري چې په همدغه ټکو چې زه تاسو ته وایم امکان دې ولري ډېره په همدې خبره چې په حکومت کې به ونډه ورکول کېږي، ولې د ونډې تر څنګ به صلاحیتونه محدود دي. هغه صلاحیتونه چې مخکې د اجرایه ریاست په متن کې راغلي د ملي یووالي د حکومت په متن کې چې راغلي وو، هغه صلاحیتونه به ډېر محدود دي، ځکه موږ هېڅکله تاسو موږ او تاسو تجربه لرو د 50 کالو د ملي یووالي د حکومت ته موږ او تاسو تجربه لرو، د والي معرفي کېدل د ریاست جمهوری لخوا نه، هلته د ریاست اجرایه لخوا نه منل، د وزیر معرفي کېدل هم په همدې صورت. نو کله ګوره موږ او تاسو راشو، دا هر څه که سیاسي بود یو طرف ته، موږ او تاسو وګورو د نړۍ پاچا هماغه یو دی. ګوره که چېرته دوه خدایان وي د ځمکې او د اسمان، بیا دلته ډېر رقابت منځته راته، یو بل باران کوم بل بل نه کوم، یو بل ځمکه شنه کوم بل بل نه وچه صحیح ده. نو دغه شانتې چې چېرته دوه خدایان نشته، نو دوه پاچایان په یو هېواد کې څنګه راتلی چې یو یې مني او بل یې نه مني؟ نو که په دغه صورت کې دغه معامله که کېږي هم انشاءالله دا به په دغه شانتې طریقه باندې نه وي چې تېر ځله وه،
صلاحیتونه به محدود وي ولی که معامله وشي البته په حکومت کې د شراکت خبره ده چې حکومت کې شریکیږي سمه ده بېشکه که معامله وشي دغه په حقوقي سیستم او یا په قوانینو باندې څومره پښه تېرول دي یا له قوانینو څخه څومره سرغړونه ده البته که د قانون خبره وي نو په افغانستان کې په دغه تېره پنځو کلونو کې بې صرف د قانون کې هم دغه یوه خبره چې کابل چې دی د افغانستان پایتخت دی دا خبره ثابته پاتې ده نور اکثره خبرې اوس دا د ملي یووالي حکومت چې دا تېر ځله وشو دا د اساسي قانون خلاف نه و ولې د یو معاملې تر څنګه رامنځته شو دلته ضروریت دی سمه ده چې اساسي قانون شته ولې دلته د ضرورت په اساس باندې ځینې کارونه ترسره کېږي تر څو موږ هغه د سیاسي بحران نه ووځو نو که داسې څه دا ځلې بیا هم معامله کېږي ما تاسو ته مخکې مې یادونه وکړه چې یوازې په دغه صورت کې دې وشي چې صلاحیتونه محدود شي البته چې اساسي قانون به پکې یو څه نقص کېږي خو دلته موږ او تاسې چې دی دلته داسې پړاو ته ورتلونکي یو چې د سولې خبره ده نو سمه ده چې دغه شانتې حالاتو کې چې دی حقوقي اړخ نه چې دی داسې یو معامله کول چې هغه د وطن په خیر البته د ولس په خیر نو ودی شي ډېره مننه کور ودان خوشحاله اوسئ مظلوم یار صاحب راسره په وروستیو سیاسي بحرانونو یا کړکیچونو باندې غږېده وی ویل که یوه معامله کېږي او سمه معامله کېږي چې د ولس په خیر وي که لږ ځینې مادې هم نقص کېږي د قوانینو نو خیر ده ډېره مننه مظلوم یار صاحب له تاسو څخه ځو یوې برخې ته دغه برخه سره ګورو بېرته راګرځو خپرونې ته ملتیا مو وکړئ نور مېلمانه هم په خپرونه کې لرو